افغانستان کې د جمهوری نظام د سقوط او د اسلامي امارت د راتګ سره سم کابل ته د پاکستان د لوړ پوړي چارواکي جنرال حمید راتګ سره د یو پلاوی ډیر خلک اندیشمن کړل. طالبانو هم سم وضاحت د یاد پلاوی په باره کې ورنه کړ، خو په دې وروستیو کې د پی ټی ایم مشر محسن داور د یاد پلاوی په باره کې د پاکستانی دولت څخه د صحیح وضاحت غوښتنه کړې. بشپړ حال را سره همدې ویډیو کې بدرګه کړي. سلامونه عزتمنو اریانا پلس ته شر اغلاست، هیله لرم جوړ به یاست. محسن داور د پاکستان له پارلمان څخه مې افغانستان ته د آی اس آی د مشر د سفر په اړه معلومات غوښتي. د پښتون ژغورنی مخکښ غړي محسن داور چې اوس مهال ځان ته خپل ګوند لري، وایي د پاکستان له پارلمانه یې غوښتي څو افغانستان ته د آی اس آی د مشر جنرال حمید د سفر په اړه معلومات وړاندې شي. نوموړی په خپل فیسبوک پاڼه لیکي چې پارلمان کې مې د بهرنیو چارو وزیر څخه افغانستان ته د آی اس آی مشر وروستي سفر په اړه د معلوماتو لپاره پوښتنې وړاندې کړې. نوموړی زیاتوي چې د پاکستان پارلمان او عام ولس لپاره دا مهمه ده چې پوه شي چې د آی اس آی مشر افغانستان کې د څه لپاره او د چا په اجازه لاړو، ولې پارلمان ته په دې اړه خبر نه و ورکړل شوی. دا په داسې حال کې د چې واک ته د طالبانو له رسېدو دوه ورځې وروسته د پاکستان د استخباراتي ادارې مشر جنرال حمید کابل ته راغی او دلته یې له طالب چارواکو سره لیدنې وکړې. د نوموړي دا عجل سفر د زرګونو افغانانو له غبرګون سره مخ شو، خو طالبانو یې د سفر په اړه بشپړ وضاحت ورنه کړ. عزتمنو دوستانو، د ویډیو له کتلو مو نړۍ مننه. تر بیا او بلې دغسې ویډیو، د الله پامان.